السلام علیکم. خپل موبایل چې به میشتو سه د فیسبوک یا د یوټیوب نه بغیر د اپلیکیشن نه، یعنی د اپلیکیشن ضرورت به میشتو نه وي یا ډاونلوډر یا پلونکا یا ویډمیټ یا څه دنه بغیر به ویډیو سرنګ ډاونلوډ کوي. نن ویډیو شه بدايه ته شامل ویډیو اخر پر وکسي ز دریمه موبایل سکرین طرف ته اول به ته شامل فیسبوک ویډیو ډاونلوډ کولې طریقه زه موبایل سکرین طرف ته فیسبوک مې اوپن کړو. فیسبوک شه ز یو ویډیو روخلم دې به سیمپل میجه د ویډیو لینک کاپی کوي د یو ویډیو په شکل سره فیسبوک شي ارو خلم نه دلته دا ویډیو به دا شیر باندې به کلیک کوي او د اخیری مور اپشن او بیا کاپی یو آر ال دا به کلیک کوي دا به مینیمایز کوي دینه به بیک شي چې کله دا کاپی کوي دا لینک خپل براوزر به خپل کوي مسره کروم دا تو سره چې کیمیاوي پارس نکو کروم براوزر شي به ولی کوي اف ډاون اف ډي او دبليو ان دا به ولی کوي دا به سرچ کوي سیمپل اولنۍ ویب سټ چې ولا کما دا fdown.net دا فیسبوک ویډیو ډاونلوډر دا باندې به کلیک کړئ. دا چې څنګه کلیک کړئ ډایرکټ په تاسو سرچ بار دلته به هغه لینک پیسټ کې ډاونلوډ باندې به کلیک کړئ. مو هغه پیسټ کړل دا ویني څنګه ما هغه ډاونلوډ باندې کلیک کړ ډایرکټ مو دروله دا ځکه دا ډسکرپشن ټایټل لیکلی دی او ډاونلوډ ویډیو نارمل کوالټي ایچ ډي کوالټي باندې او دا کیما تاسو ډاونلوډ کوئ ټیم باید وشای منټ سکند کې دا کیزی لیکلی دا خیری شي مور اپشن دې نه تاسو نیر اپشن یا ته چوز کولای شي کنه کوالټي یې دا بدلوای شي کیما کوالټي شي ډاونلوډ کوئ او دا ځکه تاسو نارمل او ایچ ډي کیما شي ډاونلوډ کوئ زدلته په ایچ ډي باندې کلیک کړئ څنګه ما کلیک کړو ډاونلوډ روغله ډاونلوډ باندې کلیک کړئ سیمپل دا شریش ولا دا اینه دا پیراش ولا اوپن میکړه هغه ویډیو دینه مو سره ډاونلوډ شو ډایرکټ دا ویډیو کوم ځکه تنه ز بیک شول دا زی ز بیا دریمه فیسبوک ته یو بل ویډیو روخلم تاسو ریخ په پوي شي دا دې کې ز سکرول کوله شه دا ویډیو روخلم بیا به د شیر باندې کلیک کړئ هغه خبر مور اپشن باندې کلیک کړئ بیا کاپی یو آر ال هغه طریقه باندې به دا لینک کاپی کړئ دا اف ډاون ویب سټ مخلص کړئ دا دته به پیسټ کړئ بیا به ډاونلوډ باندې کلیک کړئ څنګه کلیک کړئ هغه نمونه به تروشي دا ډاونلوډ ان نارمل کوالټي او ایچ ډي کوالټي شي کیما چې تاسو ډاونلوډ کوئ په به کلیک مو په ایچ ډي باندې کلیک کړو ډاونلوډ شری شو دا ویني دا ویډیو شری شو دا بل کیزه چې مخشه مو ډاونلوډ کړی و دا ایس کو دا مې اوپن کړی ویني دا مې پلی کړ دا ویډیو ته تاسو سره ایچ ډي کوالټي ډېر صفه ډاونلوډ شو زه د دې پیکیج دا هو د فیسبوک ویډیو ډاونلوډ کولو طریقه ان شاء الله امید لرم چې وو پوي دا طریقه باندې تاسو ډاونلوډ کولای شئ بغیر د اپلیکیشن نه. چیرته تاسو ویای چې مو سره دا اف ډاون ویب سټ په هوم سکرین باندې شارټ کټ آیکا ګندارو شي چې بار ز سرچ کوئ نه بیا به دې پر دا 3 ډاټ باندې کلیک کړئ دا شی بیا ایډیټ هوم سکرین دا به کلیک کړئ دا ایډ به وای بیا به ایډ وای دا استو ولا هوم سکرین باندې دا ویني روغلو دا کی اخیری ویني دا غدا شارټ کټ فائدہ دا غاډو چې تاسو په بار سرچ کوئ نه دا ویب سټ دې نه تاسو ډاونلوډ کولای شئ. دا هو د فیسبوک ویډیو ډاونلوډ کول اس په تاسو شان د یوټیوب ولا زه اول هو یوټیوب اوپن کوم موبایل شي دا یو بل ویب سټ ته وښایم دا یوټیوب شي وا د ویډیو روخلم د شکیز ودری مزه ډېر څه وکړه طریقه د یوټیوب ویډیو ډاونلوډ کول یا دا یو بل ویب سټ ته وښایم بدا شي پابندی میج هر قسم ویډیو ډاونلوډ کولای شي دی خاص کر د یوټیوب ولا دا خو د بل فیسبوک وا دا غا د یوټیوب دو دا ځکه وا دا غا 3 ډاټ په کلیک کړئ چې مو ویډیو چې ډاونلوډ کوئ شیر به وای یا کاپی لینک دا به کاپی کړئ دا به وای مینیمایز د لمانځ بٹن موبایل لمانځ بٹن نوي بیا به خپل براوزر خپل مسره کروم دا شی به ولیکل YT5S دا به سرچ کړئ YT5S دا ویب سټ دو دا سیر نشان دا او دا YT5S.com دا به کلیک کړئ دا چې څنګه کلیک کړئ هغه خبره دو دې دا به هغه کاپی شوی لینک پیسټ کړئ به سٹارټ وای دا ویني بیا به دوی نه تاسو ریزولوشن یې بدلولای شئ 720 مسره لیکلی دي او 57 MB دا ځکه تاسو خپل
ریزولوشن بدلوای شي دا ویني 1080 720 سایز به ته وشي او ریزولوشن 480 360 240 دا غون دی او MP3 ډاونلوډ کولای شي او زه به دغه 720 شي پرېږدم دې نه تاسو بدلوای شي چې کوم سایز او کوم ریزولوشن ورکوي دې نه زه به کېږم بیا دا ګیټ لینک باندې به کلیک کوي ډاونلوډ کولای دی پوره دا به وای دا ویني کنورټینګ ټو دا ډاونلوډ به کلیک کوي بیا دا به لږ لوډینګ کو بیا به ډاونلوډ وای ویډیو به اس ډاونلوډ کول شری شي دا ویني دا پوس ډیټیل رول دا شری شولا ویډیو زه لږ سکیپ کوم دا ویني مو سره دا ویډیو ډاونلوډ شولا مو اوپن کړه دا ویډیو ویني سیم راکشلی کوالټي او ایچ ډی کوالټي مو سره ډاونلوډ شولا بالکل کلیر بالکل صفا دې نه زه به کېږم بیا دا سیوا زبلر خلم تو سه ری خو پوي شي تو ځان اندازه ولګیږي دا ډېر زبردست دا د امیر لیاقت ولا دا بیا شیر کاپی لینک بیا دیزنه دا به ختموي نه خلی مینیمایز کوي دا بیا مو خصکړی وای 25s دیز دا رو بیا سٹارټ بیا کارتون بدلوي شي او کا نه بدلوي بیا دغه سایدو بیا ګیټ لینک بیا ډاونلوډ به کلیک کړئ دا ویني بیا ډاونلوډ ټول ویډیو بیا شری شولا دا طریقه سره تاسو د یوټیوب ویډیو ډاونلوډ کولای شئ او ډېر په سوکا ډېر په خوشاله طریقه سره دا ویني دا د یو فری ویب سایټ د لیکلي دی بیسټ فری ټولز to download and convert video from YouTube MP4 MP3 in 2022 it actually need a website to او کچېره ته څه ویای چې موږ سره دا شارټ کټ روشي په هوم سکرین باندې بیا دا 3 ډاټ کلیک کوي بیا ایډیټ هوم سکرین هغه د فیسبوک خبره هغه نمونه تاسو شارټ کټ جوړولای شئ د دا څوکیات ته چې به تاسو په سکرین باندې اني ټایم موجود وي اني ټایم تاسو استعمالولای شئ دا ویني اوس ډول داخلي لاست ویني دا APP اپ چې په لیکلي دي دا غدو دې نه به بیا اوپن کولای شئ سرچ کول ضرورت پې نه وي ان شاء الله چې فیسبوک او د یوټیوب ویډیو ډاونلوډ کول به تاسو پوي وي کا ویډیو مو خوښ شوی وي ویډیو ته لایک کمنټ ضرور وکړئ چینل سبسکرایب کړئ غنټۍ نشان کلیک کړئ او پښتو شي د معلوماتي ویډیو نوټیفیکیشن حاصل کړئ هغه عملګری چې فیسبوک باندې دا ویډیو کسي فیسبوک پیج لایک او فالو کړئ او وسره یوټیوب چینل خامخا ضرور سبسکرایب کړئ او داسې نره ډېرې معلوماتي ویډیو به تاسو چینل باندې کتلای شئ او د ټولې ویډیو لینک په ډسکرپشن کې موجود وي اسی نه تاسو کتلای شئ دا و د نن ورځې ویډیو بله ویډیو شو بیا ملاویږي الله په امان